خلک داسې حیران ورته ښکارېږي بیخي ټول په منډه دي چې موږ چیرې ولاړ شو دوی هم راپسې روان دي چې دلته راشي راته حیران دي چې دا اوس ډاکټران راوتلي قصابان نو ډېر په منډه دي زموږ دوی زیات په منډه دي خوشحاله دي د خوشحالي چې دا ټول موږ سره ګرځي له پرونه راشي دې سره ستړي شو چې لرې سي لرې سي دې سره ستړي نو خلکو ته ډاکټران ورتلي غوښه اوس ډاکټرانو ته یا موږ یغه بعض ډاکټرانو موږ شیو ځکه چې موږ د خلکو صحت مو په پام کې نیولای دا او خلکو سره ان شاء الله بنصافي نکو او هغه ډاکټران چې کسبانو په جامه کې د طریقو وس موږ الحمدلله شو پکتیکا ولایت مرکز خرنه کې د کسبانو لپاره ځانګړی لباس ځانګړی شوی دی او دوی ته ویل شوی دی چې د خیرولۍ ریاست لخوا چې دغه لباس به تاسو واغوندئ د دوی هدف څه دی له څخه او دوی به څومره وتونیږي چې په دې سره د کسابۍ او د دغسې د نورو کې چې کومې نیمګړتیاوې دي همدغسې خلک له کومې ستونزو سره مخ دي هغه به څومره رپه کې دوی سره غږېږو نو راځئ دا ویډیو تر پایه سره وګورئ راغلو د پکتیکا ولایت شرولۍ مارکیټونو ته او دلته په کسبانو باندې دا شین لباس چې ورغوستل شوی دی یقینا ډېر ښه ورسره ښکاري او یقینا د خوشحالۍ خبره هم ده چې دغسې منظم لکه ډاکټران په 19مه پیړۍ کې تقریبا ډاکټرانو لپاره هم د سپین لباس دې لپاره و چې هغوی به مریضانو به کله کله اجبار نه ورباندې کوو کله به چې هسپتالونو ته تلل دوی به دا فکر کوو چې موږ دلته مړه کېږو یا وژل کېږو چې د هغوی له خاطر ډاکټرانو ته سپین لباس ورواغوستل شو بیا د سپین لباس ورته ځانګړی شو خو دوی کسبانو لپاره نه پوهېږو چې دا دوی به راته ووایي چې دا د څه لپاره ورته غوستل شوی دی یقینا ورسره ښه ښکارېږي منظم ښکارېږي چې دوی خلکو ته معلومیږي چې دا کسبان دي نو له دې ورور سره خبرې کوو نو لومړی نوم راته ووایي ښه ته وایي خیر چې نوم مې محمد ده او د پکتیکا ولایت د کسبانو د ټولنې نماینده موږ چې ګورو ستاسو سره دغه شین لباس یقینا ښه ښکارېږي او خلکو ته اوس به معلومیږي چې دغه کسبان دي نو د کومې پالیسۍ له مخې څه ډول درته وویل شول چې دغه لباس باید د څه لپاره واغوندئ ولې واغوندئ دا خو کله چې موږ رئیس صاحب سیتامي وغوښتلو او موږ خبرې سره وکړلې نو دا موږ کسبانو خوښه کړله چې یو خو به د موږ نظافت مراتي او بل موږ ته صحیح کارتونه راکړل سول د موږ معاینات ترسره سو رئیس صاحب سیتامي یو ډېر ښه پروګرام نیولی و د موږ روغتیا ته یې غټه پاملرنه وه د موږ کورنیو ته یې پاملرنه وه د موږ د ولس ته یې پاملرنه وه نو موږ یې تشویق کړو چې دې ته آماده سو چې دا په ځان عملي د غوښې پرې کولو په حالت کې به هم تاسو دا اغوستي وي د غواو حلالولو یا د میښو یا د پسونو حلالولو په حالت کې هم دغسې اغوستي وي دا خو موږ دلته خپله کشتارخانه لرو د اسلامي امارت لخوا د ښاروالۍ لخوا موږ ته کشتارخانه جوړه سوې ده ورې موږ خپل بیا بل لباس لرو چې کله کسابي ته راسو غوښې مو صفا وځړول چې بیا به دا اغوندو غوښې مې یعنې تلۍ په دې کې دغه پیر و پلور په دې کې پور پلور به په دې کې نور جامې لرئ که نه دا به اغوندئ همدغسې مسلسل بیا بې مینځئ بیا څنګه سیستم خو څوک به یو جوړ نور سره جوړوي اتمن چې یو جوړ خره نیسي هغه به پاک کوي بل جوړ به اغوندي تاسو ته څنګه ویل شوي دي چې جبرن به یې اغوندئ هر وخت به یې اغوندئ که نه که چا وکښله څه جرمانه خو به وي که نه دا د موږ ته د هغو لخوا ویل سوي سیتامي لخوا کارټ او جامه به اتمن ضروري به څه فکر کوئ نور افغانستان یا نور ولایتونو کې هم دغسې یو سیستم یا دغسې ښه کار روان ده که نه زه خو د ما نظر دا ده چې تر د چپانه د معاینات ډېر ضروري دي چې هر کساب باید وکړي دا ساري ناروغي دې پورته کېږي د کساب لپاره ډېر ضروري ده هر ولایت کې باید کسابان وکړي او له دې چې استفاده وکړي تاسو ته ویل شول چې نور ولایتونو کې هم دا کار شوی تر اوسه پورې خو په ټول افغانستان کې اول وار د پکتیکا کې دا عملي سو خلک څه فکر کوي تاسو چې ګوري یقینا جالبه ده د 20 کالونه جمهوریت کې دغسې شی نه و نه داسې منظم لباس و نه دغسې یو کار و نو دا د اسلامي امارت په راتګ سره ستاسو دغه لباس هم بدل شو ستاسو د کار هم تغییر خوري نو د خلکو فکر خلک داسې حیران ورته ښکارېږي بیخي ټول په منډه دي چې موږ چیرې ولاړ شو دوی هم راپسې روان دي چې دلته راشي راته حیران دي چې دا اوس ډاکټران راوتلي قصابان دي نو ډېر په منډه دي زموږ دوی زیات په منډه دي خوشحاله دي له خوشحالي چې دا ټول موږ سره ګرځي له پرونه راشي دې سره ستړي شو چې لرې سي دې سره ستړي نو خلکو ته ډاکټران ورتلي غوښه
اوس ډاکټرانو ته یا موږ یو باج ډاکټرانو موږ شیو ځکه چې موږ د خلکو صحت مو په پام کې نیولای دا او خلکو سره ان شاء الله بنصافي نکو او هغه ډاکټران چې کسبانو بجامه کې د طریقو بس موږ الحمدلله شو ان تاسو اوس ځانونه څنګه درته ښکاري تاسو نو موږ ته ځانونه ډیر سکون احساس اوسې موږ شکر الحمدلله مایناتم مثبت راوتل روغ راوتل او ډیر سم ځان راته معلومې چې چا کې مرض هم نشته کوم خلکو کې کسبانو کې کم مرض و هغه برته ستامي ورته دوا در باندې کو چا مقصد کوم مرض یو باندې دوايي کې هغه دولت لخوا پکې نور صدر ته ویل شو شرولې ریاست لخوا همدغه سې د ستامي لخوا چې تاسو به کوم کارونه کوي اوس د ستامي لخوا په موږ باندې سلور درس مادي دي سلور درس مادي دا اوس درته درکړل شوې دغه په تیر جمهوریت کې ماته ویل سو خو ورې دومره عملي کار نه په وسو عملي کار په روان ده او تقریبا تر 1500 شو خو عملي سوي د نور باندې کار کوي عملي لکه څوی مهمه راته وای دا څه وس مثلا دغه لرګیس مش کومه باندې غوښه زبو بده به مالګي د کام به صفای او د لاس منځل او جيب برابرې لوحه به ډیر کسب ځان ته معلومه وي نو ډیر سلور د سمادي دي دا دا به په دې سره به د لباس په دایمي او ما ته وای دایمي نو د دې سره به د خلکو هغه ستونزې چې مخکې بخرا لیدل مخکې بسپیره لیدل مخکې باسونه لیدل هغه ستونزې به هم رپشي او په دې سره ډیر منظم پلان سره به کسبي کوي خپل غوښه په پلوري خلکو ته هم یقینا سکون هغه شي ځکه چې دوی د یو داس پلان مخې دوی ته دغه لباس ورکړی چې لکه رسمي چوکاټ کې به دوی فعالیت کوي او هیڅ کسب هم غیر قانوني کار نشي کوي او دوی هم یقینا جالب ده خلکو لپاره هم جالب ده دوی هم پکې ښکاریږي نو خلک دې دا فکر نه کوي چې دا ډاکټران دي بلکې د شنو لباسونو والا دا کسبان دي او دوی ته به دغه وخت ورتلي د خلکو دا ایدا او موږ خپل هم لیدل د ټولنیز رسنیو په اغل ته بخره لیدل ځینو کسبانو ټولو نه بلکې او نیم بداس پیدا کېده چې اسونه یا سپي او ځینې شیان بیا لول چې دا موږ خپل سترګو باندې لیدل دي نو دا تر څومره ځای پورې سيو دا خدای د پکتیکا یو کم شپېته کسبان دلته موږ موجود رسمي جواز لرونکي کسبان په دغه کې الحمدلله تر اوسه پرې هیڅ کوم کوي ثبوت نه لري د کار دي سوی د پکتیکا د مرکز شهرنی په کسبانو باندې او وس د لخوا ما هدف دا وش ټول افغانستان کې دوی مخاوني موږ خو هغه د افغانستان موږ د پکتیکا خبره د خپل د مقصد او دلته اوس موږ ته شخصي هغه جوړ سوی د کشترخانه د زیرت نفروم را سره د سیتامیمی او د شاروالي قسمي موږ غوښه تاسو وګورئ ټول ټاپه سوی دي ځوندای معلومات قتل کیږي غوښه هم قتل کیږي به راوړو دکانو کې به اوس به قتل کیږي مخکې نه قتل کېده اوس دا سوایم چې مثلا د دوی دغه مخبهونی ولشي لکه موږ په څو میاشتې مخکې په خوست کې د پیښې شهیدانو چې هغه ته داس یو کار شو په هر حال غوښتنه مو څه ده غوښتنه هم د اسلامي امارات چې موږ برک نه لرو دلته منظم برک نه لرو وبونه لرو منظمي او بل د موږ کومه صفایي د دغه تبع د شروال خو پام زیات وسی او صفایي د روډ د دغه شی وسی په خپل وخت سره تاسو طلاق شلی او لا بریا تاسو هم ډیره مننه تال کیمرامین څخه چې تاسو را لاسي او د موږ आवाज مو اوریدو ډیره مننه ډیره زیاته مننه دوستانو تاسو د کسبانو خبري واوریدئ دوی ته ځنګړی لباس او څو ماده ورکړل شوی دي چې په دې سره به کسبان یو منظم لباس ولري او پراتون کې به نظافت هم مراعات شي او د کسبانو باندې کوم نیوکه وي نو په دې سره به هر څه مخاوني ولشي او کسبان به هم یو منظم لباس ولري نو زمون خبرونه هم په دې ځای باندې پای ته رسیدي تر بیا ول خبرونه ملوي علامات او ښه وختونه